बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम टू होम बायोलॉजी द क्लास 11 बायोलॉजी دا په دې کې مونږه څلورم نمبر چپټر شروع کړی دی. په نننی ټاپک چې دی دا بالکل شارټ ټاپک دی او د ټاپک نوم دی فوټوسینتھیټک پیګمنټس. فوټوسینتھیټک پیګمنټ مطلب دا دی لکه زه به تاسو اگزامپل درکم. اول په سر د هیومن چې کوم دی د دوی په جسم کې چې دی بلډ دی د هغې رنګ چې دی نه هغه سور کلر دی، یعنی سور رنګ دی د بلډ. دا بلډ دا رنګ چې دی سور ولې دی په دې کې یو پیګمنټ دی، یو رنګ دی. موږ د رنګ دا لفظ په استعمال کوو چې هغې ته موږ وایو هیموګلوبین. نو دغه شان په دې بوټي کې څه پیګمنټس دي چې هغه څه کلرز د هغې موجود دي په دې د پلانټ په باډي کې. د هغې د وجې نه د دې د رنګ چې دی دا شین دی. نو تاسو ته اوس پته لګېدلي چې څه باره کې خبره کوم. نو زه د کلوروفیل په باره کې خبره کوم. خو دغې ته موږ وایو فوټوسینتھیټک پیګمنټ. داسې کلر په بوټي کې چې هغه مدد ورکوي فوټوسینتھیسس په پروسس کې، او دا بوټی چې دی فوټوسینتھیسس دا پروسس چې دی کوي او خوراک او اکسیجن چې دی جوړوي. نو اوس دا پیګمنټ چې دی دا څه دي؟ نو some molecules that absorb light which are called pigment. some molecules په دې پلانټ په باډي کې د پلانټ په خلیه کې موجود دي چې هغه د رڼا په ابزرپشن کې د نور د رڼا په جذب کولو کې مدد ورکوي. نه هغه مالیکیول ته موږ وایو پیګمنټ. دا موږ په تفصیل باندې وایو چې دا کوم پیګمنټ دي. یعنی د بوټي په خلیه کې داسې مالیکیولز موجود دي چې هغه مالیکیول څه کلر لري او هغه د رڼا په جذب کولو کې مدد ورکوي. نو هغه پیګمنټ ته هغې کلر ته موږ وایو څه ته وایو؟ فوټوسینتھیټک پیګمنټ. ښه، in short photosynthetic pigment are those molecules which can absorb light for photosynthesis. خو په شارټکټ الفاظ کې موږ دا ووایو چې داسې پیګمنټ چې هغه د نور د رڼا په جذب کولو کې مدد ورکوي نو هغې ته موږ فوټوسینتھیټک پیګمنټ چې دی ورته موږ وایو. خو there are two types of pigment دا ساتي چې دغه پیګمنټ په دې پلانټ کې چې کوم پیګمنټ موجود دي، کوم کلرز موجود دي، کوم چې د رڼا په جذب کولو کې مدد ورکوي، دا دوه قسمه. په دې کې اولنی دی کلوروفیل او دویمې زموږ سره دی کیروټینایډز. Now these photosynthetic pigments are located in chloroplast of eukaryotic cell. اوس eukaryotic cell راغی. eukaryotic cell مطلب دا دی داسې ارګانیزم چې هغه د داسې خلیو نه جوړ وي چې هغه ملټي سیلولري او د هغوی په سیل کې چې دی نیوکلس موجود وي نو هغې ته موږ وایو eukaryotic cell. eukaryotic cell مطلب دا دی داسې خلیا چې په هغې کې نیوکلس موجود وي نو هغې ته موږ وایو eukaryotic cell. اوس زموږ سره دا پلانټ چې دي نو دا یوکریوټک سیل دي، په دې کې نیوکلس موجود وي، وړوکی شانتې سیل نیوکلس موجود وي، سیټ ته په منځ کې چې دی غټ ویکیول موجود دي. خو په دې کې یو بل ارګنیل موجود دي چې هغې ته موږ وایو کلوروپلاست. کلورو مطلب څه دی؟ دا چې دی کلرډ پلاست مطلب باډي هم تاسو ویلی شئ، یا چې دی پلاستډ نه ورته دی تاسو تفصیل باندې ووایي. خو د بوټي په دې د بوټي چې کومې خلیې نه جوړي د دوی په دې خلیو کې د نیوکلس نه علاوه نور ارګنیلز دي. یو ته موږ کلوروپلاست وایو، یو ته چې دی د پلاستیک ټکی چې دی موږ استعمال کوو. نو په دغه کلوروپلاست کې دننه پیګمنټ موجود دي، کلرز موجود دي چې یو ته موږ کلوروفیل وایو او بل ته موږ کیروټینایډ وایو. نو دغه کلوروفیل چې دی په دې کې چې کوم کلر دي هغه شین کلر دي. په دغه کلوروپلاست کې چې کوم شین کلر موجود دی هغې ته موږ کلوروفیل وایو. او اصل کې دغه کلوروفیل دا کار کوي چې دا نه نور رڼا الي، دا جذب کوي او بیا سیجل کوي، مزید بیا د بوټي دپاره چې دی په خوراک جوړولو کې او د اکسیجن جوړولو کې چې دی مدد ورکوي. دا به انشاءالله بیا تفصیل باندې وایو. که د دې چې پوره پوه شوي یئ نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تھینک یو، ډېره مننه.